څېړونکو په جنوري میاشت کې د کورونا وایرس جنیټیکی کوډ خپور کړ. هغه ناروغي ته ورته یو ځای خودل چې د چین په لویدیز کې په ماشامک یا وزر لرونکي موږک ډوله ژبي کې چې ماښام الوزي موندل شوې وه. دا ژبي ډله ډله الوزي، نو ځکه خو په اسانه ناروغي خپروي، خو په بدن کې یې د وایرس اندازه کمه ده. ځکه خو ځینې فکر کوي چې پینګولین او یا کوم بل ژوی لومړی پر دې وایرس اخته شوی او بیا یې انسانانو ته خپور کړی دی. که وایرس لومړی یو منځګړی ته رسیدلی وي، نو ډیر امکان لري چې په جوړښت کې یو څه بدلون راغلی چې د دې جوګه کړی دی چې په اسانه یو انسان ونیسي. نو دغه وایرس بیا څنګه په ووهان کې خپور شو، هغه ښار چې 12 میلیونه خلک پکې اوسي؟ لومړی شک پر دې ځای کېږي، د ژوندیو ژویو دغه بازار. په ووهان کې په کورونا وایرس د اخته 1400 کسانو نه چې روغتون ته وړل شوي وو، 28 یې له دې ځای سره اړیکه درلوده، خو 14 یې له دې بازار سره هیڅ ډول تماس نه درلود. یوه نظریه دا ده چې کورونا وایرس د دوو وایرسونو ګډوله ده. امکان شته چې اوسنی کورونا وایرس لومړی د یو څاروي په بدن کې له دوو یو ځای شوو وایرسونو رامنځته شوی وي. همدا تر ټولو اسانه او اغیزمنه لار ده چې وایرس نوي کړو وړه او بیولوژیکي خواص پکې غوره کوي. د وایرس له جینیټیکي جوړښت نه ښکاري چې په لوی لاس د کوم انسان په لابراتوار کې جوړ کړی وي، خو داسې پرله پسې ګونګوسې شته چې وایي دا وایرس له لابراتوار په تیروتنه تښتیدلی و. نه غواړم ووایم، خو دا وایم چې موږ پرله پسې او لا ډېر همدا خبره اورو. دا ادعا داسې ده، د ووهان د ژویو له دې بازار 10 دقیقې لرې په یوه لابراتوار کې د ساري ناروغیو څېړنې کېږي. پر څېړنه بوخت ساینس پوهان وایي هیڅ امکان نه لري چې په تیروتنې دې له لابراتوار څه وتلي وي. د امریکا پاوز هم وایي چې ډېر امکان شته وایرس په طبیعي ډول خپور شوی وي. په چین کې دننه دا پوښتنه چې دا وایرس له کومه شو یوه ډېره حساسه موضوع ده. روانه میاشت د چین ساینس پوهانو ویل د وایرس د سرچینې په اړه باید هر ډول څېړنه لومړی له حکومت سره شریک شي. د وایرس د سرچینې او پیل په اړه د معلوماتو کنټرولول او دا چې ولې د چین حکومت ونه سوای کولی ژر یې په اړه یو څه وکړي ډېر اهمیت لري، او د چین د یو ګوندیز حکومت لپاره دا ډېره مهمه ده. خو دا مسله تر سیاسي موخو هم لوړه ده، دا زموږ د راتلونکي په اړه ده. ساینسپوهانو منلی چې موږ باید د وایرس پر سرچینې ډېر ژر پوه شو چې بیا وکولی شو د راتلونکي وبا لپاره ځان تیار کړو.